السلام علیکم خوږو کتونکو زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ یو نوی کلاس کې او په نننۍ ویډیو کې به مونږه د خپل سپورټ هیلینګ ټول چې کوم دی برش ټول دا به مونږه استعمالول زده کوو چې د دې سره مونږه څنګه خپل تصویر مونږه صفا کولی شو د دانو نه تو شو دا فیس چې کوم فیس فلټرینګ چې کوم موږ کوو په فوټوشاپ کې هغه موږ په دې ټول په مدد سره کولی شو او په دې کې دننه بیا موږ سره درې نور ټولز دي یو هیلینګ برش ټول دی یو پیچ ټول دی او دا سرور چې کوم دی فرست نمبر باندې سپورټ هیلینګ برش ټول دی موږ سره نو تاسو کتای شئ چې ما دلته کې یو پکچر کولاو کړی دی او په هغې باندې په دې مخ باندې ایکنیز دي دانې دي پمپلز وغیره دي که نه نو د دې دا به اوس موږ څنګه صفا کوو او دا بیسیکلی زه صرف دا پکچر ما دې لپاره اوپن کړی دی چې زه تاسو ته په دې باندې لږ پریکټس وکړم چې دا برش ټول چې زموږ سره دی دا کم ټول چې دی سپورټ هیلینګ برش ټول چې دا موږ په کم طریقه یوز کوو دا موږ د څه لپاره یوز کوو صحیح ده او نه زه په دې ویډیو کې دا کوم چې لکه د دې د مخ نه به زه دا ټول داغونه وغیره خو کوم دا ډېر زیات ټایم غواړي او ډېر زیات کنسنټریشن غواړي په دې باندې به ډېر زیات ټایم لګي نو هله به دا فیس چې دا به ډېر صفا کېږي صحیح شو او دا د دې لپاره بیا موږ یو الټرنیټ طریقه هم استعمالولی شو چې په فوټوشاپ کې یو پلګین راځي پورټریچر په نوم سره هغې باندې موږ ډایرکټ فلټر وو نو دا په خپله صفا شي خو هغه چې کله موږ دا ټولز ډسکس کړو د هغې نه بعد به تاسو ته بیا هغه پلګینز وښیم چې دا به څنګه انسټالوې او بیا به هغه موږ یوز کوو څنګه فلحال لپاره موږ صرف دا ټول یوز کول زده کوو نو زه به دلته کې دا لوک به ووایم دا لیر به زه انلوک کړم او بیا به زه دې دا ډریګ کړم یو ډوپلیکیټ لیر به دې جوړ کړم زوم ټول به سلیکټ کړم او زه به دا زوم کم دې زه به راولم صحیح شو لږ به زوم آوټ کړم زه دونه پورې ها دلته کې چې کم دا دانې وغیرې دې لپاره موږ د سپورټ هیلینګ ټول چې دی اول به دا یوز کړو ها دلته کې تاسو ګورئ په دې کلیک کړم نو دا دانه زموږ سره غیبه شوه صحیح شو دلته چې کله ما په دې کلیک کړو نو دا زموږ سره غیب شو دغه شان چې کله دلته کې دا راولم دلته کې صحیح شو دا کوم ځای باندې زه کلیک کوم هغه ځای نه دا داغونه غیبوي ښه اوس دا کیسه دا ټول زموږ سره دا په دې پکچر کې چې کوم زموږ سره صحیح ځای دی لکه دا ځای شو رینډملی د یو ځای نه یو کلر سلیکټ کړي او هغه هلته کې ولګوي صحیح شو یو ټیکسچر سلیکټ کړي لکه اوس د دې ځای کې چې کوم ټیکسچر لګولو هغه د دې ځای نه سلیکټ کړو دلته یې ولګولو خو د دې سره سره دا کار هم کوي چې دا کله دلته کې دا ټیکسچر لګوي نو د دې او د هغه کلر ټیکسچر کم چې دا لګوي دا دواړه کلرونه یو بل سره میچ کړي او یو کمبینیشن ته جوړ کړي نو هغه والا بیا دلته کې ولګوي لکه دا ځای سور دی نو چې کله زه په دې کلیک کوم نو دا به لږ شانتې ریډ او لږ شانتې د سکین کلر به زموږ سره راځي دلته کې دا وګورئ لږ شانتې ریډ دی او لږ شانتې سکین کلر دی دا ځکه چې د دې بیک ګراوند موږ سره ډېر ریډ دی دلته کې ډېر زیاته هغه د دانې وي په دې وجه باندې دا لږ زموږ سره ښه نه دی جوړ شوی صحیح شو دلته کې چې کله یو کلیک وهم نو دا زموږ سره هغه ځای صفا کوي ښه دې ټول په باره کې دونه پوره وه آی تھنک چې دا به تاسو د دې یوز به تاسو ته پته چلېږي چې په دې باندې موږ څنګه څه کار کوو په دې باندې صحیح شو لکه اوس دلته کې دا لاین راغلی چې کله دلته کې دا لاین داسې راکاږم نو دا لاین به زموږ سره غیب شي څه حده پورې دا ډېر زیات کم شو دغه شان دلته کې دا داغونه دي نو دا داغونه باندې بس داسې یو کلیک وهم او دا موږ سره غیب شي کافي حده پورې دا موږ سره ډېر زیات هیلپفل ثابتېږي دا یو نیم چې دا نه ځي نو دې لپاره به دوه درې کلیکه دغه شان وون دا به هله ځي زموږ سره او بل په دې کې زموږ سره یو ټول دی هیلینګ برش ټول نو بس دا ټول څه کوي دې لپاره موږ یو هغه کوو دا سورس بر دې لپاره موږ ډیفاین کوو لکه چې دلته کله کلیک ووهم دا موږ ته وایي چې could not use the healing brush because the layer to clone has been moved or deleted صحیح شو دا موږ دې ته موږ اول سورس به ډیفاین کوو چې کوم ځای نه به دا زموږ سره ټیکسچر راخلي او بل ځای کې به لګوي نو د هغې لپاره موږ څه کوو الټ په کیبورډ باندې ونیسو او یو ځای ته به لاړ شو کوم ځای چې زموږ په فیس کې صفا دی هلته موږ کلیک وکړو لیفټ کلیک به ووهو نو موږ سره به هغه سورس ډیفاین شي لکه اوس دې چې زه دلته نه دا سورس ډیفاین کوم زه په کیبورډ باندې الټ ونیسم او دلته به کلیک ووهم نو تاسو کو چې کله ما د الټ په دې کیبورډ باندې پریس کوم د برش دا سټرکچر دی زموږ سره چینج شو او دې زموږ دا ایریا سلیکټ کړم اوس چې زه بل ځای کې کله کلیک وهم نو دا ایریا چې دا دې ځای نه به
موږ سره ټیکسچر راخلي. صحیح شو. نو چې زه دلته راشم تاسو ګورئ سره سره دا زموږ برش کومه ایریا چې موږ سلیکټ کړې هغه هم راځي. که زه دلته کې کلیک شروع کړم نو په دې ځای کې به هم ما سره یو کرسر راشي او ما ته به شو کوي چې ستا ایریا دونه د دې ځای پورې ته دا ایریا چې دی دا دلته کې لګوي. لکه څنګه که دلته کې اوس ما کلیک کوم تاسو ګورئ دغسې کې دا پلس راغی او دا د خوا ورو روان دی دغسې نه دا ایریا راغلی خوا. اوس چې دلته کلیک کوم نو دغسې کې دا پلس راځي او ما ته شو کوي چې دا ایریا ته دا غځې نه راخلي او دلته کې لګوي. او بل د دې ایریا سلیکټ کولو سره سره دلته لګولو سره سره دا د دې هغه کم کلر چې دی هغه هم د دې بیک ګراوند سره د دې خپل کلر سره ایډجسټ کوي. لکه تاسو کتای شئ چې زه کله دلته کلیک وهم نو د هغې سره د بیک ګراوند کم کلر چې دا ورسره میچ کوي. نو کافي حده پورې مونږ دا پکچر چې دا صفا کو او که زه تاسو د دې اولنی کم چې اول دا پکچر څنګه ښکارېدو هغه وښیم او اوسنی درته وښیم نو هغه زموږ سره داسې و. اول بدون دانې وي او اوس داسې ښکاري. ښه کافي حده پورې دا پکچر مونږ سره صفا شو. اوس زه تاسو ته یو بل ټول ښیم هغه لږ ایزي دی د دې په مقابله کې خو هغې لپاره سلیکټ یو ځای پکاري. لکه دا به زه کاپي کوم دا بیک ګراوند به ډوپلیکیټ کوم او دلته نه به مونږ راشو پیج ټول ته. پیج ټول څنګه ټول دی چې په دې کې به زه اول یو سلیکشن راوالم او بیا به د هغه ځای نه سلیکشن بل ځای ته بوځم او د دې ځای لکه څنګه تاسو پریکټیکل وښیم لکه اوس دا ما راواغستو صحیح شو او دا ما دلته راوستو نو د دې هغه کم ځای چې و لکه دا ځای چې و دلته کې راغی. سلیکشن زه خو کوم تاسو کتای شئ چې دلته چې کم ټیکسچر هغه دلته هم راغی خو دا به هغه ځای کې استعمالیږي لکه فیس کې چې یو ځای لکه دا کنټرول زیډ کوم زه صحیح شو او مونږ دلته کې وزوم دلته کې دا 3-4 دانې دا به زه ډایرکټ دلته راولم نو د دې نه به ټیکسچر دلته راشي لکه څنګه ګورئ ښه دا ما سلیکټ کو او دا مې دلته کې راوستو. اوس تاسو ګورئ د دې په دې ځای کې پته نه چلی که دا زه راولم او دلته یې راولم نو د دې هم داسې خاص پته نه چلی دا دواړه یو شان دي مونږ ته ښکاري. نو پیج ټول مونږ ډېر زیات سلیکټیو ځای لپاره استعمالو داسې هر ځای کې مونږ نشو استعمالولی او دا سپورټ هیلینګ برش ټول او هیلینګ برش ټول چې دی د دې یوز هم ما تاسو ته نو دغه ټول زموږ په نننۍ ویډیو کې چې مونږ به خپل فیس چې دی نه به دانې څنګه خوښوو دا مونږ ایکنی فری فیس خپل څنګه جوړو فیس فلټرینګ مونږ څنګه کوو. نو که تاسو خیال کړو دغه ټولز نه لاندې زموږ سره یو بل ټول راتلو کانټینټ اویر ټول هغه به مونږ ډسکس کوو خو د هغې نه مخکې به اول مونږ د کلون ټول وګورو چې دا مونږ څنګه یوز کوو ځکه د کلون ټول او د پیج ټول د دواړو فنکشنز یو شان دي نو کله چې دا دواړه ټولز مونږ ډسکس کوو د هغې نه بعد به مونږ د کانټینټ اویر ټول هم وګورو. تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.